حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک اللہ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت کئیو بخاری شریف حدیث پاک دے. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ عرض کئی فقلتو ای الناس احب الیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدغی خلقو کے تا ډیر څوک ګران دی، ستا څوک ډیر محبوب دی، ستا د ډیر څوک خوښ دی یا رسول الله؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ورته فرمائی قال عائشہ، ما تا ډیر زیاته خزو کې عائشہ بی بی ګرانه نه. فقلت من الرجال یا رسول الله سړو کې درته څوک ډیر ګران دی؟ قال ابوها، نبی پاک صلی اللہ فقال ابوها، نبی پاک ورته فرمایل چې د عائشہ بی بی پلار په سړو کې د هر چا نه ما د ډیر ګران دی. پلار سو کو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. فقلت ثم من، معرضو کو یا رسول اللہ داغین بعد در بعد سو گران دے. فقال عمر، وی فرمائے ما بعد عمر فاروق دا ابو بکر صدیق نہ بعد اغا گران دے. فعد الرجال، نبی پاک سڑی و شمارل بیارا بانے دا گران دے، بیارا بانے دا گران دے، بیارا بانے دا گران دے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمان علی شان دے، روز محشر پورے دا فرمان دے. نبی پاک فرمائی چھے کچھر مان چوک پختنو کی چھے تابانے پسڑو کے ٹولو نا زیاد سو گران دے. نبی پاک مبارک فرمائی پسڑو کے کل جہان سڑو کے ماتا چھے چوک دیر زیاد خوخت ہے، ماتا چھے چوک دیر زیاد محبوب دے، اگا ماتا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دے. او بیا اندازہ تاسو دا دینا او لگوئے. یورز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ دا نبی پاک خادمو. نبی پاک مبارک ورطا فرمائے اے انس ہر ٹیم تا ما سر ناست وے، ہر وقت ما سر ناست وے. دا سے کوا چھے دا ناستا لگا کما کا، یعنی اینی ٹائم ما سر جتاسو ناست وے بالکل خبر دا. خدا سے کوا چھے کل ناستا کوا، کل دا سے سائڈ تکے گا، کل بیان ناستا کوا. نبی پاک ورطا فرمائے چھے دا مینس کے چھے لگا وقفہ راشی. نبی پاک ورطا فرمائی دے سر مین زیادی گی، اینی ٹائم را سر ناسوی نو ہم دستاسو دا مین تسلی کی گی، ما خدمت کی گی. خو لگ لگ وقفے پا وقفے بانے ناستا کوا نو خواہ خواہ وقفے سر مین زیادی گی. نبی پاک مبارک حضرت انس سر گفتگو کئی. پا دے دوران کی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہم دا خبر اوری. نو نبی پاک مبارک سر خو اینی ٹائم ابو بکر صدیق وم خواه داوا کہ نبی پاک مبارک سر ہر وقت زناست ہوئے. خو لیکن ابو بکر صدیق چکلا دا خبر واورے دا چھ اے انس کلا کلا وقفے سر رازت دے سر مین زیادی گی. ابو بکر صدیق ہم دا خبر واورے دا. نو نبی پاک مبارک سر بھی ہر وقت ناستا کولا. چکلا ما خام من شو، ما زیگر من شو، ابو بکر صدیق سے جمع لرا گئے، نبی پاک سر ملاو نشو. ما خام منز لرا گئے جمع وکڑا، نبی پاک سر ملاو نشو. ما خوستنم منز لرا گئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پسی جمع وکڑا اور سر ملاو نشو. چکلب انس رضی اللہ عنہ فرمائی چکلب جمع نبی پاک وہ فرمائے لانو نبی پاک تا پتا ہو والا نہیں صف کے چوک والار دی ٹولنا اول خو ابو بکر صدیق سے ادرے دو. خو چکلب دے مبارک لاڑو نبی پاک ببو فرمائل چاہا ابو بکر صدیق نخکاری. مخام مانزہ پسی بیا نبی پاک فرمائی ابو بکر صدیق نخکاری. پا دریم ظل باندے چکلب ما خستن من شو، نبی پاک مبارک کو فرمائل چھ ما ابو بکر صدیق نخکاری اگا چرکتا دے. حضرت انس فرمائی سے پا منڈا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ پسی لاڑم و ما ورطو فرمایا چھ دا دریم منز دے چھ بار بار نبی پاک پختنہ کئی دا ما صدیق چرتا دے، دا ما ابو بکر چرتا ہے. تاسو غاڑی ضرور سر ملاو شے. ابو بکر صدیق پا منڈا باند راغے وی فرمائے لبیک و سعدیک یا رسول اللہ، اے دا اللہ رسول زحاضر یم حکم فرمائے سا خدمتو. نبی پاک مبارک ورطا فرمائی چھ خدمت سنو خو تا دا دریم منز دے چھ ما سر ناستا نکے. عرض ہوتا کہ یا رسول اللہ سلام اسی تاسو حضرت انس تا فرمائل چھ لگے وقفے بعد ملاوے گا
د سره محبت زیاتیږي. اینی ټایم ناست وي هم ټیک ده، خو لږ دمه دمه وقفه وقفه باندې میلاو شي، انسان د مینې د محبت چې کومه تنده وي دا لږه زیاته شي، مینه میلاو شي، بیا لطف وي، مزه وي. نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته ارشاد فرمایي دا جمله په ساده الفاظو باندې خو ساده جمله ده، خو که چېرې د مینې محبت په نظر ورته انسان وګوري، شاید چې د دغې جملې څوک د محبت والا به دغې جملې ادراک کولی شي، احساس کولی شي. نبی پاک مبارک ورته وفرمایل چې ای ابوبکر ما حضرت انس ته فرمایلی و چې وقفې وقفې باندې میلاوېږه. ای ابوبکر ما خو تا ته نه وویلي چې ته په وقفې میلاوېږه، نو بیا به تا د مینې محبت هغه انداز نورم جدایي. ای ابوبکر ما انس ته فرمایلو ای ابوبکر ته خو زما ما تا ته نه دی ویلي، ته چې هر وخت ما سره ناست دی د ستا مینه محبت به د هر چا نه زیات وي. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره حد درجه مینه محبت تو حد درجه پیغام ورکړو په سړو کې چې څوک ما ته ډېر ګران دی، هغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ